تو یہ روایت تو بس خلق یہ ہوئی نا چٹورا دنیا کے سر دو بنی آدمانی تو دا پکم حکمت بانے مبنی دا چیو آگا جزائر انڈمان کے دا کس کے نیپال کی کس کے اور بل پا عرب کو کس کے نہیں کشتہ اشتہ نجاز تا اس چھینش ترے دا رکم حکمت پر بناوان دا سے خبر ہے قرآن و حدیث چیرے اس چیز نہ خاموش نہ ہے نہ خاموش کے دل پکار دی اس پتہ نشتہ ادا دلیل پیش کی خلق گل تجید آدم علیہ السلام خپل اگر چاہے جدار آگا خپل شیخ الحدیث مولا زکریہ رحمہ اللہ دے خپل کتاب دے ول کیوں کسے لگل اگر خپل تحقیقات و حیثیت کی زما تحقیقات بسئی صحیح بخاری درس گئی نہیں زما بس تحقیق زما تحقیق و آگا پلان کے پشانتی نے بھی آگا پلان کے کسے ذکر کر چارب ہو کے وا اتینا ادیا تین پہ جانا چاہتے ادھر اتیر آگل راگل ہی اس سے لینا داغا پنج خدا سے نرم گندئی زمک آوار کی اور یو سو سلور یا درے یا اشپگ دکان پہ کی ناخ کا تپخش وہ چکر خل کو آگا لی نہ حیران ہی دا سے شیر آگل تک چائے او سوے چابل سوے ڈی رخیار پہ کے اگے داسل کی بیزا گرزے رہا داغے نہ میچن پل ہی کہ نہ میچن پل داغے امیس کے داغے خپان خطرہ داغے گیر چاپیر گرزے رہا دار آگے پلو نہ دیکھا اگر زما تحقیقات ہو جائے قسم ہوئی بیزا و پرسنگ ہو چکی سوال دارے گا نا بیزا د میچن پل نش اونچے تو لے اچھی اونچے ہی نہیں بیا پکار دارے چدا دو دو نہ رہے گا نا چیو یو ویخ دا لویا مسئلہ جوڑا شو نو دام دا میچے نے پل لے بس ہوئی خلق یعنی بغیر دا شرعی دلیل نہ بولے سڑے قرآن و حدیث کے دانا خبر دی دا عربی دا لغت لحاظ سرم دا مسئلہ نہ حل کی یو درو دی خلق ویل دی قوم چکلا دا اللہ دا کتاب نے لری لڑشی نہ دو کارو نہ گئی یو دا چی قصے جوڑے اور دویم دا چی کوڑ منتر دکی دا کار دے اس ننم خلق قرآن و حدیث تو نہ راضی صحیح علم نہ حاصل ہے بس کسے ہو گئی کسے چکم دے ویلی کی گل ترش ڈیر جاتی بولے خلق نہ پوئے گا دا قسم خبر ہے دا اگنور کرے دا مو آئے قرآن و حدیث کے ریس ذکر نشتہ پدے باپ کے چکم روایات تھی اقابل قبول نہیں ہو چکا جی صحاب کرام کا آگاہ اگستی داغا ہے دا بنی اسرائیل نے اگستی یہود نسوارا انہیں اگستی فاض اللہ شیطان عنہا فاخرجہما مما کانا فیہ تو دوڑے رہو باسل مما کانا فیہ پدے کے جو سمرا زور دے پدے جملہ کے ناگل ایک سوچ گواڑی مما کانا فیہ دانے بھی چمیل جنت اللتی کانا فیہ دی چپ کم و مزو کیوں گا نا داغے نہ رہو باسم داغے جنت دکھڑو دغنے دکھڑو نتیجہ سے شوا قرآن میں درست و ذکر کر لینا چراغی سوعات کا رشو پٹ زئی نہ کا رشو اور بیائی کوشش کو تفقہ یخ صفان علیہ امام ورق الجنہ شروع شو دزان نے جنت پانے گیر چا پہ رو لے التم خلق بھی اکیلے پانوا دا ہو جب تک قرآن حدیث کی نشتہ منگول خام خا کے لو یہ پانا وار سے جو سورۃ الاعراف کے قرآن مجید تذکرہ چی گئی کہنا تو دے واقعی نئے کہ اغدا تنبیہ ہم ورکی چو بنی آدم خیال کے وے چت شیطان تاؤ سراس تاسو دپلار نکو والا معاملہ نکی عقین جامع اباسل مشرقین مکبہ چکل حج کو نہ جامع بے وقے گا شیخی شیخی ویلی دے دشی بغیر علم شیخ محدثی لگی چاہیے وہ طواف ابرمن لگو اور پدے وجہ بے کہو چرے جامو کے منگ چونکہ گناہ کرے دا لہٰذا دے مستحق نہیں چمک اللہ کوڑ تو رسول
نو سوال لای چې تا خو په وجود باندې په خپل جسم باندې گناه کړی دا جسم سره وړی دا الله ګورته خدا شیخی دغه شان دی بغیر د علم نه چې شیخی کړ دا مسله جوړ شي. یوه شعرونه هم ویل امام قرطبی او نور هلته شعرونه لیکلي چنن زما عورت باد اخکاری او باد پټیږي حکم چې اخکاری نو هغه زه نه حلالوم خلک دی نه ګوري. مقصد دا ہے چې شیطان لمبنے گزار سرے حق دارے چې انسان بے پردی کے او ننم دا ہر یو چینل کوشش دائے چې انسان بروند کی کناری نہیں ہو کہ زنانے تو فیشن پن میں بربنڈ ناگا لا تو منا تا کا شان زوانان دی آدم بوڑھا شہر یعنی مسلمان بوڑھا شو اگر شیطان درو سزوان دکھ مختلف مختلف طریقے اور دور گئی دا سزو ناراضی چاہ انسان کہتے نش یہ انگریز چلتا مسلمان دے گا یہ سڑے ہوتی چاہے پاکستان دے اسلامی ملک دے ہو 80% ہو 90% تو مسلمان اسی اور تو یہ سب جوک کے پریشا ہے واقعی پاکستان کے خلق مسلمانان نے بیا خپل تجربه خی چې زه 15 کاله مخکې تلم پاکستان ته یو واده کې مې شرکت کړ او د سړی او ښځې ګډوډ ګرځېدل سړی او ښځې ګډوډ ګرځېدل دا اسلام نه او بیا پیخیم کې جدا داسې ګډېدل او بیا یې پسونو خلک مالیدل دی چې هغې مزارا او ته سجدې کولې دا داسې شي اسلام نه او بیا دردمند جملے دا ویلې ده چې ډېر خلک ما ولید چې کله د یو قبر خوا کې جومات به یا کلی کې به جومات ہو جومات کې یو بانګ ویلی شو نو خلک به جومات ته نه راته قبرونو ته وتلل. واٹ از اسلام دا اسلام دار اسلام خلک نوم بدنام کړی د فیشن په نوم باندې زنانه بربنډول د دې نه لوی دوستو بل نشته دی ادې کې سو حسن جمال نشته یو سړی که برہنه گئے تا بربنډوالی ته فیشن وی نه بیا زما په خیال چې انسانان دا زناور ټول ډېر فیشنیبل دی یو شی نشته بلکې د هغې جنسی معاملات هم د خلکو مخکې دا حیوانیت ته راغورځي دا خلک د لطیفې مقصد ماز لطیفه نه ده دې ته قتل پکار دی چې شیطان لومبنی گزار په مونږ سره دے بربنڈول آئے سڑے لے تیفہ لکھی کہاں چھے پاکستان منکم ملکی اسی کو پاکستان عجیب ملک دے کدے سڑی ویختخ کاری اور تیستا مند کی خوکا پنجاب کے سڑے کبھی اس پرتو کو باسی نخل لگوی کامل ولی بن گیا عجیب ملک دے دا واقعات چې قرآن بیانی پدې کې مقاصد د غری چې شیطان د گتکی نه ځان ساتل پکار دی هغه ډېر په عجیب و غریب طریقه باندې انه یراکم هوا و قبیله من حیث لا ترونهم شیطان او داغه چیلے او داغه مرګری په تاسو د داسې ځای نه حمله لګی چې تاسو ناغی وینئ او ناغ ځای وینئ نو وار کې درې واقعاتو د کثرت مقصد دغه دی چې انسانان پوه اکلی شي او د شیطان په گزار باندې پوه هیچ شیطان څنګه گزار کوي فاز اللهم الشیطان عنها فاخرجهما مما كان فيه وقل له بتو بعضكم لبعض ندو دلته خلک یو بحث کوي چې دا دریاوړو ته ویچې لړ شي کله شیطان یې مخکې راوباسل دی قرآن کله هغه ته هم وایي که نه قل له بت منها دې نه اس دے باپ کے قرآن مجید مختلف سیغے استعمال کر رہی احبت احبتا احبتو اولت احبتو دو دل ویل وہ دے کے تطبیق سے شکل پیدا کر اول پکار تھی تو تطبیق شکل لائے چاہے والے شیطان طویلی تزا سوتا رہا دا. یعنی شیطان دو سیدنا آدم اور سید حوا علیہ السلام نہ مخ کرا اترے
نو زموږ سره دوه سیغې پاتې شوې، اه بتا او اه بتو. لیکن ہو یو آسان جواب هغه دی کوم چې البرهان کې او اتقان کې گئی امام زرکشی او امام سیوطی، چې قرآن مجید کې ګڼ ځایونه د تسنی نه جمع مراد اغوستی شي. القیا فی جہنم سمانا دا چې دوه کسانو غرځو نه نه القی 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 جمع مراد ده، اغرځوا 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 القی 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 القو په معنا ده. اداریں گے فہ بتا دفہ بتو پمان رہے تا بہترین قول لے پدے کے اہ بتا ام پخبل زیا پادشی اور فہ بتو ام پخبل زیا پادشی. یعنی قرآن مجید کے غلط اہ بتو جمع سی غرا اور کل اہ بتا تسنی سی غرا، تسنی نہ مراد سے شیر جمع. چلتا بھیا وہ سوال پادشی محض اگر سوال بدائی چہ تسنی تسنگ جمع ویلشو، یعنی سنگ آدم علیہ السلام او داغ بی بی تا دا اہ بتا پدے اہ بتو آیو، تو آیا دا قرآن انداز دے دا عربی اسلوب دے، پدے اعتراض مکو عربی کے دا اسلوب چونکہ عمومی تورشتا عرب دا دینا واقف ہو کدا وے بالفرض دا بیا لحن وے پا قرآن کے پدے و عرب اعتراض کو لکھ، لیکن پدے چاہے اعتراض نہ رکڑے لہذا دا جملے بالکل درستی. فیما یات ین نقم منی ہدن رست راضی اور داڑم بنے چکم راضی نو دے سرا تذکرہ بل رخ دل توئی ولکم ہاں اہ بتو باد حکم لباد ادو اویل منگا کچھ بعض استاسو د باز د پارا دشمنان بئی باد نسوک مراد دے ابلیس، ابلیس باد دشمن وی د آدم او د حوا یاد بنی آدم. خو آیا د بنی آدم بدی سر ابلیس سر دوستی سو ر بنی آدم بم دشمنی پدے وجہ قرآن دا وضاحت نہ گڑے جے چا بچا سر دشمنی، بلکہ دا فرمائی بعض استاسو د بعض د پارا دشمنان بھائی دادوار تو شامل نے آدم و حوا و ابلیس سر دشمنی کی اور ابلیس با آدم و حوا سر دشمنی کی. پدی وجہ قرآن مجید دیو کس نم نہ رہ وسط آدا قرآن مجید کی دا عدو عدو ان گنت استعمال شوی دی بصائر ذو التمییز کے علامہ فیروز آبادی دو عداوتن و قسمنا دارنگ سوک دشا دشمن دے دا تفصیل سے لکھ لی، چونکہ اگر لباب کے مالک لی مفصل تازہ کو سو گورے نہ آئے تو رجوع گیا منگنا وقت خرابی. یعنی گن کسان دی چی دا غید پارا قرآن مجید کی دا عداوت استعمال شوئے دیخ و دا سمر زیون دی چی قرآن مجید کی دا عداوت تذکر دا نا تقریباً شپگیش کس مخلق دے چی دا غید آپس کی دا عداوت تذکر دا ڈاٹو لگا جمکڑی بظاہر ذو التمیز جل چار کے صفحہ 32-34 پورے آخری کم چمک دل طریقہ لے دے تاکہ تذکرہ بہو ان من ازواجکم و اولادکم عدو ولکم فاحذروہم سورہ تغابن کرا دی. بعض اولاد و بعض خزیخ دانوی چے استاس و ٹول اولاد و ٹول خزیخ دشمنان دے ان من ازواجکم و اولادکم عدو ولکم ستاسو دبازو خزے او دبازو اولاد بعض اولاد ستاسو او بعض دو خزو ستاسو نا ستاسو دشمنان بگی سا مطلب دینی طور دشمنی بگئی کتا توحید ترا بلے بتا شرک ترا بلی یا کاغتا توحید ترا بلے نو کل کل خاون مشرکی خدا عداوتنا قرآن مجید شپگیش قسم ذکر کر لی تاسو اللباب کے اغو گورے یا بسائر تمیز چاسر اغی کو گورے قرآن وی فحضرو ہم دا دینا اخیار اسے گے سڑی لکتل پکاری زما خدا و چرتر شرک ارتکاب نہ کی چرتر بدعات ارتکاب خو نہ کی
چرتا بد اخلاق ہے مجرم خون دا غلا خون کی چرتا خز بئی دے انسان لیکن انسان لا بیدار دل پکار دی دارنگ کی خز لم بیدار دل پکار دی چاہ او گوری چما خاون داغا حرکات او کر دو نصریخ لیکن بعض خلق د ډیر قرب باوجود طالب نقصان در گئی مبارک قرآن مجید مونږ ته فرمایل چې الله ویلو سیدنا آدم علیہ السلام او دا خدیدا چې بتو بعدکم لباد نادو ولکم فی الارض مستقر مستقر داستوگ نزے جائے قرار کم دے چې انسان اسی یا غیر زیادہ مستقر ہوئی مستقر او مستودع دلته کې قرآن مجید یو لوی تاریخی حقیقت ته اشاره کوي چې دا استوګ نه ده صرف او صرف زمونږ دنیا را پستورو کې انسانان نشي اوسېدای دا مطلب نه دی چې خطه نشي سمندر کې هم څوک نشي اوسېدای سمندر خلا بیا هم ښه دی اکسیجن پکې ملاویږي لیکن برا سیارے او ستارے زہرہ دا بالفرض زحل لے بل لے مشتری دے ایک مسئلہ سنگ جنتے رہے خلق نوے اکتشافات کی کوشش دا گئی جب افلان کے علاقہ کے افلان کے ستارہ کے منگا دا جن آثار گورو او با گورے ہو گورا خیر دے قومی پہ ایسی رستہ پہ سو رستہ خونے لے گی او گورا خوکتا قرآن ویلے ہوتا ودا کلاو نہ گورے هلته جون نشته که یو هم نه اکسیجن به له دې دی نه وړی نه اکسیجن خو پرېږده یو ګلاس اوبه تاسو لیبارټری کې جوړ کړئ نو تا ته به اندازه لګي چې په یو ګلاس اوبه باندې څومره خرچه راځي موږ چې کله اسکول وی 72 کې ما میټرک کړی نو موږ ته استادانو ویل چې هغې زمانه کې چې کم سے کم 180 روپے خرچه په یو ګلاس اوبه باندې لګي کېده وخت اس بس عمر گی نہ یو گلاس اوبو دی تو جون بسا آثاری قرآن چکم اکتشاف کرے نہ غدا چلا کو فی الارض مستقر آکسیجن زموں گا ہر انسان ضرورت ہے ہر حیوان ضرورت ہے ہر وہ نے ضرورت ہے لیکن اگر سوک پیسوں نہ اخلی دمر وافر مقدار کے اللہ اگر پیدا کرے تو ضرورت نہ پیخی گی دا دا اللہ قدرتونه دی دا استوګ نه لپاره صرف داس مکر دا کله نه آباده شوې ده او دا به تر کوې پورې ژوندی تر کوې به آبادی اس پته نه لګي حقیقی طور خو چاته نه معلوم او تخمینات دي که چې دومره ذره کال وشو دومره ذره کال وشو قرآن مجید چې یو ځای فرمایي چې آیا دا خلک دې ته نه ګوري چې مونږ ازمکه پیدا کړې ده دل را گیر ان کے احیان و امواتا کہ جوندی او کمڑی ٹول پر ازم کری مقصد آئے چھ زمکہ دا کل نہ باد شیر انسان چی مڑشی نے بیا واپس دے ازم کے دے تو مستقر دے انسان سر ہے ازم کرا یو مستقر دے انسان دے جسے دے اور یو مستقر دے انسان دا ارواح دے تو چا کا خیال لائی چې ارواح دلتا پاچ سادو کی مدا و دلیل غور ہے ارواح و قرآن نہ معلومی گی دا چھ ارواح سجین کی یا علیین کی سجین یا علیین کے ارواح تھی نیکان ارواح پہ علیین کی دی تو گناہگار ارواح پہ سجین کی دی ارواح دا ہر چاہیے دا انبیاء کرام علیہ السلام ارواح ملے اعلیٰ کی دام و خلق و ارواح دا پارا دغت بزرگ نے دیکھ مستقر دا دے انسان دے جسد دا پارا دیکھ نہ کہ دا ارواح دا پارا وہ دن دا مطلب نہیں جتا دا قبر دا عذاب یا دا جزا منکر شی قبر کے عذاب بمی جزا بمی منگ پاگی نپوئی ہو کمسیز سے قرآن مجید کے ثابت تے سری ناغدہ رہے چہ دفتر یا مستقر دا ارواح دا نیکانو اگر اللیین کے دا
وما ادراک ما علیون، کتاب مرقوم، یشہد المقربون، ارواح د بدان و سجین کرے، وما ادراک ما سجین، کتاب مرقوم، ارواح د دلی، اگر وہ دفتر دے پاگے مہر والے شر دے، روح بیال تنا واپس نرض. دیکھیے عقل داخل ضرورت نشتہ، روح حل تک دے، جسد دل تک دے، اللہ قادر دے، اثر بخار کئی پجو سبان دے، حاصلی کی باغت پدی منگ نہ پوئی وہ چسمرا معلوم دا، بس اگر بیان کا چکم نرے معلوم اپرے دا. مذاہب دخل کو بگی منگ تو معلوم دیکھ پگے نہ جگڑ جڑے گی ایک فیدم سے نشترے کموں گا غیر ہر سنم ورکو دا غیر اس فیدہ نشترے، نہ پہلے ہم کے اضافہ کی گئی نہ کمی کی گئی. البتہ خلق وہ مشکلاتوں کے اختہ کے نہ مشکلاتوں کے ما اختہ کے وقت قرآن نے جیسا معلوم ہے داغت دک کا دخ پادشو قبر کے جزا و سزا پہ بھائی ایمان لڑے اگر داخل سنت والجماعت عقیدہ رہ چاہے قبر کے جزا امشتہ قبر کے سزا امشتہ کیفیت ایسا رہے واللہ عالم. لطیفے وہی خلق لطیفو بائیں نہ پوئی گیا تو اللہ شاہ بخاری رحم اللہ چاہ تپوس کرو چمڑی آوری کناوری نہ اور سکار درے وسرس اگر جواب نے بڑا لطیفہ سنجو گا کار درے وسر اگر نہ جی دا سے اختلاف تو نہ کرے زموں گا خود جوندی میں نہ ہو رہی سا سے مڑی مور رہی ٹیبل خواہ جواب بہت یعنی بلا مدوشا منگا دین تخلق راولو جوندی اگی زان دا سے کرے لگا مڑے چلے دیکھے ہم جواب شو ستا سے مڑی موری زموں کو جوندی میں نہ ہو رہی تو بیا اور چاویل چراس دل تو اختلاف دے ستا سے تجربہ دا اگر ادا تجربے خبر ہے نا چمڑ شنو کا اور دے وورا کا ناور مور مجھے سب پتا سری چکل ملشے و قبر کی دیکھی دوں بیا بتا تھا پتہ لگی جتا اور کہنا اور حالت نا سوکرا اگل نہیں دی نس کے سچتا رہنا کم نا یو خیالی اسوس غلو خودے دا مطلب نہیں یہ تو جن ممنا جن وئی لیکن داغے شان مطابق مستقر دا ارواح جدا رہے اور مستقر دا اجساد و جدا رہے لکم فی الارض مستقرن پر قیامت پورے مستقر کم دے رہے دا جسم اگر دنیا رکھ ولی قرآن دا فرمائی منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارت نخرا دا آیتوں نے چاہیے کہ مسئلہ بحث ہے دا انسان پیدائش دا زمکن شوئے دے لوئے شوئے پا دے دے دا جن دا سباب پزبک کی دے رزق دا دے نخری و با دا دے نسکیخ جامع دا دے ناغندی خپل حسن و جمال چے پیدا کی پا کم اسی زن آٹول دا زمکن پیدا کی گیا اور چکل ملشی نو دے تو واپس کلیشی و بنا تو خرجون قیامت پرز ہم دے نروزی پدی وی تو مستقر ہو جائے ولکم فی الارض مستقر و متاع الی حین حین وقت اگر لگم کے دیش اڈیرم کے دیش متاع فیدو تو ایک پدی کے فیدی تر سو وقت پورے انسان چترکے میں جوان دے دے مطلب جن فیدے خوشتا لیکن دے جن کی ادا سے حالت راہی جدل بیا فائدہ نہ اور گئی دنیا فائدہ نہ اور گئی بیا دار چاہ خیال لائی اور داغم خیال لائی چکزوس آخرت تلڑ نخی وئی وہ دے وجہ قرآن مجید دائبرت انگیز ہے رپار ادا ہوئی کہ دنیا تو سڑے راشی دے رہا ہمیش رپار نہ را دے دیکھے فیدی دی الہین تر یہ وقت آ وقت اللہ تم معلوم دے چاہے تم موت ہوئی دے دینا عبرت انگیزی ختم کر دے رکھ بس سرسری پہ لڑ شدہ سے سرسری نہیں لل پکار بدے داخم و عزت تے دا نصیحت تے راخی منگ تا خبرا چ انسان دا ابد الآباد دا پارا دنیا تر نہ راغلے یو خاص وقت دے دا خاص وقت دا پار راغل دے اور چکلا وقت راشن لائس تاخیر سا تم لائس تقدیم نمک کی گئی پرست کی وہ دے عبرت انگیز ہے کہ وہ دخل کو کسو کے سمر فرق تھے دا نہ ہوئی دلتا کہ دا اچھا دا آیات نہیں دے ویری دلتا کہ کم جمع ہوئے تھا چیتا مستقر ولی ہوئی پدے وجہ ورتا ہوئی چیتا انسان اور نہ بچونا لازم کرا دا مستقر دے چ پیدا شو
نو تر مرگ پورے بیا تر قیامت پورے مستقر دغرے کرے جوان دیو نہ ام او کمڑو نہ ام پدواڑو حالاتو کی دا کفات تا احیان و امواتا تو دینا معلوم دا شو چی دنیا کے بدا سے ذہن نہیں چلتا کہ وا سوک انسان دفن نہیں پدی وجہ خلق ہر زی چوکنی غر اوکنی نالتا کہ انسانی لاشون روزی سما اوکنی شگے اوکنی ارز چکنی التے انسان روزی دیو نے دا معلوم ہوا چپ دنیا کے داس زی نشتہ چلتا کہ انسان نہ رسے دلے ٹھیک دے زیب اس مکت شارخ کری لیکن زر کا عالم کے دو زر کا عالم کے والتا بادی اس والا ہے چی اوزے کہ پزما کے دن نہ مڑی موجود بھی نہ زمکے کے پاس اموز کی کہ بنے کی زمکے دا پاس و منس کی البتہ یوزے قبر دینا ہے قبر تو مہا مخ منز کی قبر دا مطلب دا غسل ہے تسلی مخ کی منز کی نور دا سے زمکے نشتہ رہے پا دنیا کے چاہے کہ دن نسوک تو قرآن آیت درے دلیل لے چی احیا و امواتن دا دا مڑو نلان دے ڈکر رکھ زمکا د مڑو نلان دے ڈکر پا دی وجہ ہر زمکہ بانی مسکی سوا دا مقبر نخ بولے کہ سلی ڈیری پہ اسلام کے مسجد و مقبرہ نہیں ہو جائے گی دا وہ رو بدی پدی وجہ کم و جماعتوں کے چ قبروں نے جوڑ بھی آ کے مکھی ہو کر رستی زان اللہ سے دھوکے مور کرے کہ مجھ نے کی تعویلات معویلات ضرورت پوچھتا ہے ڈیل ویل وے خلق و داغی جماعتوں کے دا مقبرے قبروں نہ وہ پوچھتا معلوم دی آئے وقت کے منگوا تھا چگے والے سزون لرے گئے لرے گئے بے آخر کے جو احساس ہے نہ بیا چلنا اور تیسرے سو گو ابن قیم زاد المعاد ماڑے مخ کے لسترے دادا کا جملی دی چی اسلام کی مسجد و مقبرہ تارے بلا پور دیٹ سوال نہ پیدا کی جدا دوڑے اوزے کلش یا وہ اوزے مسجدی اللہ تو پکی سجدے لگولش یا مقبرئی نو پائے کے بعد سجدہ نہ لگی خلق چی وصیت کی ڈیر تاسی طبقاتی تقسیم چکم شو دے زمنگ مسئلے کے لحاظ سر یا خاص طبقہ داغی چمری داغی وصیت داغی چی ماں بجمات کے حق ہے تو کشران مجبوری شی پے مانے چی مڑے بجمات کے حق ہے مستپوز کو دا مسجد دے کہ دا مقبرہ دا چوزے قبر ہی رس ہوئی مسجد ورت ہوئی خدا خواہ سے زان لتسلی ور کوئی زما مخت نہ رہا مخ اوشا نشتہ بگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چسا فرمائی یا دا قرآن نے جیسے معلوم ہی کی چاہ اصحاب کاف دا پاس ہے جماعت جوڑو کہ داغی خواہ کے جوڑو قال الذین غلبوا علی امرہم لنتخذن علیہم سمانا دا غلط کی دی دا پاسا عندہ عندہم مسجد دا سے جماعتوں نہ چپائے کہ قبروں نہیں نہ خلق ولا پکار دائی چاہا او باسی فقہ حنفی میں دغا رکھ احناف و مذہب در مختار شامی وغیرہ کے دالی کے لیے چکلے قبر کے جماعت تھے نو تم بش القبر دمڑی لاش والت نوخیشی بلے رکھ لیش لاش اوار شی نبیا بصرف دک کرا دی دمڑی بھی دیتی بھائی عام علاقوں کے ہو نہیں معلوم کا نا مسجد کے ہومنگ تو معلوم ہے دا مر رہے بس خیر کو ہم تورا ہم تورو کے کم از کم توحید خوشابت شکر بے دبے سر بگور منسوسی مسئلہ تھا نا کرنا سوئے نہ ہوں گے سویل دغم سا عجیب و غریب مسئلہ دا دام عجیب و غریب مسئلہ دا چی
لاندې جماعت یې د پاسه پی وجړی یا لاندې چې کم دی نه اجرئی د پاسه پی جماعت کنا د حناف خدا مسلک دی چې کم دی تا جماعت جوړ کړو نو هغه د عرش نه واحد ما تحت سراب پورې دا ټول مسجد دی په سرګوده کې یو مسجد او هلته کې یو چوک دی ته گول چوک وی آ گول چوک کے لانے ٹول دکان نہ دی آگے دپا سا مسجد انیل رحم اللہ بویل چدار یہ ساری خرید و فروخت مسجد میں ہو رہی ہے دا ٹول دکانداری پہ جماعت کی گئی کہ دا حناف و مسلک دگا رہے جلان دم جماعت وہ دلتا زمان دخل کو حنفیت آغاز ہے خوخ دے گم چیز دے دا مزاج مطابق دے گا چکہ میں دا مزاج مطابق رہی نبی آغا پری رہی ڈیر ذلو اخبار کے لگا رہا ہے سوچتے گا نا چپ اس کا ماسل ہے ماں سنڈے را سنڈے مطلب دائیں چاہیے سڑے یو زے کی اونچ احتکاف نہ صحیح کی گئی نا مجھ پہ کیسے صحیح کی گئی تو سوال احتکاف و پارے جماعت کے صحیح کی گی چاہیے کہ جمع موس کی گئی اور جمعہ پکی کی گئی منز فرض ہے اعتکاف ہو جائے گم دے نہ ہو سنتے زیادہ نہ زیادہ نہ نہ سوال بیا پیدا کی جی منز پکی ہو لکھی لگ دا منز دے کے دو کم تک دے بولے پکی منز کی اور بیا عام مسجد اور خاص مسجد مطلب ہے جی اعتکاف دا پارا ہو صرف دک کرے جی ہو جامع مسجد ہے تو جمعہ منز پکی کی نقدا کے جماعت کے جامع مسجد ہوں بھی بالفرض اور جمعہ منس پہ کی گئی نبیا بگے اعتکاف ہم کی مدا یو پہلو قتل ہے بڑے نہ قتل ہے زما خو سمرا رسائی در ذہن ناگدا آج نہیں کی پگ اس پگی نہ کہی نری پگار دام درست نہیں نہیں جدید سسیز نہیں تاسول شریعت نہ مخی کہ مولیان چاہیے نا ایک اصول لگ رہی کہ بھائی شریعت کے دے ثبوت کا سر نشترے دا خدا عبادت زہر ہے پہ عبادات کی قیاسی نہ سر کم دینے قیاس و کم پچیش ہو کم یہ تو اسی سب مثال موجود دے قرآن کے موجود دے یا حدیث کے موجود دے مثال نشترے بنیاد نشترے قیاس کو مقیس و نہ رہے پکار دے گا سڑے اجتہاد کی پکم بنیاد مانے گئے دا خو پوه نه خو چې مانې اوسړی تپوس کي مانې اوسړی تپوس وکړه چې یاره مونږ داسې کوو چې سروے واخلو هغه چاله وایو کو په پیسو باندې یا په پوه باندې تا داسې پکې داسې پکې داسې پکې زغل ما ته یې ولې نه ما ته دې مثال نه بولم سو ما ته خدا معلومه چې صحابه کرام یو بل منی حور کوله مثلا زما شل بیزی دي زما یو بیزه کار کوي نه نولس به ما مرګله ورکړه خلک سخیانو غیرتیانو یو بل مانے خوبی دل چی بھائی دا بھی ذرا ترکے میں پورے دا پیکی نظان لے الوشا و سرا وے دان لا سر پدے مسئلہ ہوئی چا دے علاقو کے مجھے لے دا مائے ہوتے نا مسئلہ کرے ونو بیا تبیریان ہوئی ساتھ کرو یا رہی چل میں پدے مسئلہ دا سی مسئلہ دا چی پدے ایچا امبر تمہا پریتون کی عمد کرو کی نہیں بچہ را سے ریفریشمنٹ نہ رہی نہ تو غلطی کی ادارے خبر جواب خلق نہ کہیں کہ جواب داؤ گا جی بھائی ماں تو پتہ کچھ تھا ماں دا خبر ہے چاچا چا تو پوسے ہمارے ماں تو پتہ نہیں ماں تو دے مثال نہ معلوم کم زیادہ خبر ہوگا نہ ٹھیک نہ ماں ملا دا خود دے مثال وہ پکا رہی کر کدا ایسا مثال ہی بھی چاہیے ساروے ورکڑی پپے باندھے ہوا اگر مل شندہ بھلے چاہ مڑی اگر بالفر ڈیر شو تو چاہ بھائی تاکہ سر ختم ہو نہ چل بکو دے سر مثال نہیں چلے خبر دیسیز مثال نہیں نسلے کم دینا قیاس ہوگی البتہ دے دو اور مفتیان ہو ڈیر تکڑ یہی ہو ایمان ہے تب ہو سکے دفعت بدر کہوں گا مبارک ایف قرآن مجید منگتدا خدل چی فاض اللہ الشیطان عنہا فاخرجہما مما کانا فیہ وقل نحبتو بعضکم لبعض عدو وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ نو اس سوال لائے چے آدم علیہ السلام سنگ دو کشو نیرا پارم یو دروغجن روایت تے کسے دا چے شیطان
چونکہ مخ کے راغل ہو نہ دو تاوس سر خبر ہو گڑا چتال بدو سہ وز درکم سہ وز بے تاوس لوگ ہاں مار سر خبر ہوگا تالا بز وز درکم نو مار چکم دے تاوس سر خبر ہوگا اس والا ہے چمار بتاوس لس اور گئی یعنی کسی ہے کہ کم سے کم داہ دروغ ہوا جس ذہن ہو قبل ہی خدا دروغ دینا کسے کے اب یاد آ گیا روس تو جملے سڑے ہوئے لمبی شیخ تاوس ویزا کا نور کھولے دیکھ پہ خراب ہی دا ہو گورا دا اللہ شان دے دا زناور سم رچی ریخ پہ کھولے نہیں ٹول وجود خرابی نور سر بسل گئے غوا تو گورا میخے تو گورا پہ سنگ گئی برا تن سنگ گئی خان تو گورا اب یاد اللہ عجیب نظام دارے چپمرغو کے کم میل وینا وخلی ہے فی میل خلے نہیں اور چوپائی چکی میں نے پڑے کہ میل خلی فی میل خلے نہیں تا فی میل خلی میل خلے نہیں اللہ ماشاء اللہ اللہ عجیب فطری نظام دے دے کے اسے اکتشاف کو لوگ جدا بولے سو جرا بولے لیکن تاؤس میل تو گورے راکم چ گڑی گرا گڑی یہ کھلے راخو میل دے ناری نہ دے زرانا والا یہ کھڑا پڑے بانگی تو گورا بانگی حسین ہو جائے میری چر کا چکن دے سب بیکار ہوں دشے دا قتل والی حیات الحیوان وغیرہ کی شاید ممکن دے مانے چاہ سے کار کڑی خدا کہتا اسگار سڑے والے چو ان کے لیے اڑتے تھے کہ سوچ جائے بیاوی دی سے لڑا ڈالتے کہ نہ شیطان وہ سوسوا چولو آدم علیہ السلام داغے شکار سے چخ کے ترا لو مار چکم دے نہ دا سزا ملو شو تو اٹو نمبر پخیر کر دے اور تاؤس ترا سزا ملو ہے جس طاق پہ بخکل نہیں نور بخکل ہاں ابھی آئی چی مارتے پیسے ہو گوکھتے نہیں شیطان جی در کون مل خلکے والی بول اکڑل پیشاب اکڑل نہ ذکر آگے نہ زہر جوڑ شو اچھے سو کچھ چی نہ بتاگا زہر دا ڈکوسلہ رکھا رس منگتا پینڈے شیخ القرآن غلام اللہ خان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ باد اخبل استاذ حوالے سرویل چه دے مثال لائے چې زده شاګر نه خپه شم ځغا ته چې بستر اون غلزه ته خامخا دار چا غسوک نسو کی کنه ته په سزا کې او باسي خې او باسي یا بده او باسي دی خپل سامان مامان اونډي را اونډي کنه اجازت واخلی نو دے لړ ملائک ولا اچھا ملائک ولا لړ چې راوته نو هغه ټیم آدم او حوا سره خبره کړی دا طبیعت لو ضرورت نشته جوړته دیر آگے رہے وہ سوسے چور دا قسموں نے کھول لی تھی پہ مانے خود مومنٹم نہ لگی گا پر ہمیں تو سم روک لے گی یہ مومنٹم نہ لگی دا مفسرین ہوئی کہاں جی کہ اے بھی تو راہ بیا ضرورت نہیں تھا دیکھا مر دا نہ مفسرین کو لے تو شیطان دت لو رات لو مانے سے پابندی ہو مم نشت ذکر نہ تھا ذکر نہ ہو اتنا رات لے نہیں صاحب ضرورت نہیں تھا دیکھا مر دا خو ماز یو بانے لٹو اللی دا خبر اللہ تری ثبوت نہیں چاہیے بیا بیا تل راغ لے ٹھیک دا ثبوت ہم نشتر ہے لیکن چکل آل دو ویل چا فخر جو میں نہا تے نوزا نبی آدھے کم تک دے جرا سپابندی خو نشتر ہے دے ذکر نہیں ٹھیک دا ذکر نہیں خو فخر جو میں نہا چاہیے اللہ ہوئی نبی آ گئی نو یو سرائی دیکھ پر خدے تو کور نوزا نس چلی بیا او طلاق ہے کنے دیکھے ہاں دا ممکن نہ دا سے مفسرین ہم کلا کلا شیخ القرآن کہ لگے ابھی تب پاسیر کا نا ہاں بس سے کہیں نا ضرورت ہے ہاں گپ نہ لگی خلق بس وہ سوسے چو لے دا ادائی وہ سوسے پر نتیجہ کے بیا سیدنا آدم علیہ السلام ڈیر وقت تیر شم نسیا تو بار کے دے کے برتنگیری زمنگ دپا داخلی جملی دی چ لکم فل ارض مستقر و متاع الاحین لہذا دنیا پورے ظلم مت اڑے البتہ دامو آئے خلق تھا اچھے اد دنیا جی فتن بتا لبوا کے لام ان کا نا دادرو مرو مو آئے خلق تھا اقول قولی ہذا استغفر اللہ.